ما جيش رب زدنا من ده بلد ده شو قريم ده تقريبا ده 35 سال نازل سب جي مندي ترازم سب مزدور هلا رازم بعدا كسات جدار اتلم بوا كم شفق بجيبي او ده كسان چه کم دوی ده شکمار منگ تا پلار که ولارو ده پلانگ روڈ سره جی ده جمعه جمعات نه لگمخ که ده کوی سره او زی پا تماشه بانده او آدم و بیا جیزه ده زن نخبر شوینیم همارا جیب نه 40,000 روپه مغشتی ری او زی ریر بیوشه کلم ما تر زن پتا لگی نشدی پس جی وارم ده غزه ما ال ده جی زی پا داکترانو گردم ده گرزه دونیم ده پاسه دونیم خبر نشم کولی سان سم مغشتی دا جی دا کما طریقه را بل خبر دا چې محسن زما رشتہ دار دی زه ټیک نومه سور کې نومه په طبیعت کې نومه هغه راغی چې زه ولیدم ویښه دا خو زما ماما لري نو ما ورته ویل چې بای زه مثلا ستا ماما یم څه په دې قصو پیږم نه زه د سبزی په حسابونو کتابونو پیږم ته مره داسې کار وکړه چې هغې کې زما نقصان ونه شي نو هغه ځان د خپل ځان دپاره لیکل وکړل او ما ته یې ویل چې یاره ته په دې قصه نه پیږې او ستا دا کار باندې زه پیږم لیکل یې بار وکړل بیا ما ته ویل چې ته په دې دستخط وکړه او دستخط هم جی ما نه دی کړی زما واره دی صدام نومې دی ولد شمشاد دستخط ورته هغه کړی خو جی زما ته ډېر زیات تکلیف دی بېګا چې کوم دی ما شپه چې کوم دی نه مې خوب کړی دی نه مې ملاسته کړې ده نه مې ناسته کړې ده نه ودرېدی شم نه مې خوراک کړی دی دا دویم ورځ جی نه اودس ماتې ته کېناستیم ډېر بې انتهایي تکلیف دی ما ته جی محسن ته چې کوم دی محسن مرزا جی د نوی کلی دی د پد ملک زویر زما رشتہ دار دی هغه د ناصر ټلیفون کړ چې دا شان قصره اچ راغې زمانه جی ته پوسو کو چې رسی صاحب کتاب نه ماته مدق خبر او کچې یا ماما پته خو د ماما مای او ته په دې قصو پیګنا زه به تعالی کا ټیک کم هغه کې بستا پیدا او ما متدوی چې به زه ګوري پدې شي نه پیګم ما دا سه کار وکړه چې کار صحیح طریقې سری نو بس هغه جی لیکل کړی دی او بیا ماته د صفت وي د سج زمار وار کړی صدام ما کړی بده منګ جی دا مطالبه را چې تاسو مونږ خو جی که سبا مونږ ته بیا هم کینی مونږ به جیم په دقه لار راځو مونږ مزدوری کوو که مثلا مونږ مزدوری نه کوو یاره مونږ ته څوک چیرې تاسو مزدوری مکوئ مونږ هم جی سبا هم دا قصې بیسې د شکر ډاکو ته به بیا جی مونږ هم کینو مونږ خو دې شي نه اورېدی نه شو دغه کار چې کم دی دغه ټایم کار دی تپوس هم جی تاسو کولی شئ چیرې دغه لږ سړی لیټ راځي شي د زمیندارو سبزی مونږ د سوات نه مردان نه در دی نه جی مونږ نه راځي که مونږ لیټ شو جی دا مونږ ته ډېر کافي نقصان سره د زمیندارو جی رسي زما محمد ایاز نوم دی چار سو سبزی منډی کې روزګار کوم دا تره مې د شورګرې د پلډې را دی دې ما پسې راشي معروف خیلو ته او ما په موټرسایکل لاسور کې یو را سره ماتور دی هغه مونږ درې کسه په موټرسایکل لا روان وو درونه مخکې چرالو دغه هلته د ماته وی شوګمار دی خو هغه ټایم داسې و چې نه مونږ واپس کېدی شو د موټرسایکل لا اکسلیټر ورکه او د ده دا کوشش و چې زه بدبینه اوزم څنګه چې هغې له ورسېده نو هغه په مخ په تماچه وو او هغه تماچې سره چې کوم دی نو بیا بس دی را پرېوته نو دی خو بیا وشو او زما او سره سریزنینګ وشو هر څه چې وو هغه موقع سره ما ورته یاره بس سوایه مونږ ته ما پیسې درکو پیسې ما د جی بر وخت کې په خپل لاس مې ول ورکړې جی خو زه دا یو خبره کوم چې د په هغه ټایم کې مونږه تاڼه پړانګ ته ټیلیفون کوو او زمونږ ټیلیفون تاڼه پړانګ نه دی ریسیو کړی نو که چېرې دا ټیلیفون دوی ریسیو کړو نو زما دا کوشش وو چې زه به دې غلو پسې په موټرسایکل روان یم او دې سره به زه آنلاین یم او دا غله به زه په دې ونیسم خو چې د یو موقع نه د 15 منټو یا د 10 منټو نه یو شی اوزی د دې چې زه پسې روان شوم نو ما وی یاره زه څه پسې ځم دې خو دلته ما سره ما وځه نه شو کولی زه دې پسې اړول شم سبا وکم صرف زمونږ د ګورنمنټ نه او د تاڼه پلانګ نه دا دا زمونږ افیل دی چې یاره زه دا وایم چې مونږ خو پرون مونږ سره دا شی شوی د عمله زما اتر بیمار دی خونه شو راتلی کار له خو زه بیا هم راغلی یم سارم په دقه لار راغلی یم بیا به هم پرې راځم او بیا به هم راځم خو اخر چې زمونږ دا محافظ دی بلکې مونږ سره دا یو شی وشو کم چې زمونږ دا تاڼه پړانګ مقرر دی په موقع او دی راغی زما د تر دی ویل راکای ماما جی چې څه کیږي په تاله او کم نو دی خو په دې شیز نه پیدا چې را مال سکول په کار دی ځکه هر سړی په خپل بیل کې خپیږي هغه چې کوم دی نه ایف آی آر کړی دی بس روزنامچه کې شي انټری کړی دی بس خبره وه لاړه او ختمه شوه که مونږ مړو که زمونږ نه پیسې واغېستې که مونږ زخمیان شو هېڅ هم نه تر اوسه پورې زمونږ نه چا دا تپوس نه کړی یاره تاسو سره سو شو اوس مونږ به بیا دیم یو سړی ټریو کې مونږ به انشاءالله بیا هم سار دی منډی ته راځو په دغه ټایم به راځو نو مونږ به څه کوو دا زمونږ محافظ به آخر څه کوي دی به کورو دي دی خو زما په حفاظت باندې د ګورنمنټ نه تنخواه وي مونږ بس ګورنمنټ نه دا فیل کوو چیرې دا مونږه دا تاڼه پلانګ نه چې دا هر ځای دا عوامو مسلې چیرې دا ځکه مخکې افسرانو ته زما دا فیل چیرې دوی زمونږه ته پوسو کی
زکه مون خود وی پر رحم کرم یو جدی مون سره سکه یا بکی زکه چې ټوپک تماچا نمون مخ کرا غشونه اوس رالو کما سم سړی را واغشته د خپل ځان حفاظت لپاره اومده خلق به مون ته ولاړ یو یاره دا سکه او دا مکه او دا مگر دا او پغه باندې بده کم دی پتاڼو پتا شنو کېو دا دا شکر زمون نه کی نه مخ کرا غشونه بیا رالو اومده قطش تور برازو او بس اومده خپل سه بیمانه ته مزدور راجو دغه زمون ارجی که دی مالی درو نو ما به تاسو ته هغه چهره زکه چې راغزن مخ پټ کړو نو چې راغزن مخ پټ کړی زما رو چې مخ پټ کې اوم به ځون پیژن زما تر ما ته سر په بل دا وی تقریبا چې د اندازې مطابق یا چې 35 وی یا 45 وی دغه ټیمو او تیارو نو زه دا وایم چې په دغه وخت کې یو سړی ما د بوسی دا څنګه سړی نو زه به مجدا دیگه تو با تا سر او دریگه ما او زه با مخ پت کم او دا دیگه دیر ما بیا دیر بیا زه با تا مخامخ شما دیر ما پیجنی او پا دونه حیبت که یه سلیستا پا سر تا ما چیخی نو تا با اغی که دا اغا چهره تا سو گوره و اغا تا با سو گوره خو که دا شی دا سی کرده که دا غلطه که دو کسی بیت والا ولیالو کنه نو دا شی بنی او زه با چه کم دی بیا دا اغا چه مثال خبر دا اغا دا کوشش کم جارده دی او پیجنم نو اما پریدی کما دا ټری کړو چې راځه د تنه زدا لړ کم کنه ان نقاب نو دی ما پری دی ما ته پیسې را کولم نو مې وشتو سره ستا سوې مره خو پیسو سره کار دی پیسې مانه والا انا 12000 روپے ته لیږي هسپتال ته بوتلې پسې کې مې بوتلې دی یو د قصابانو تخو دا موټرسایکل تخو دی پکې ما چوي دی ما هسپتال ته وړې پرون خو اومه سن شو کوله خبره نشو کوله اوس مې کوم دینو اوس مې عباس صاحب لرا واسطه دی نه کې ناشتی شي نه پاسی دی شي نه باتروم ته دی شي زه چرا لمه نو ما کم چې هسپتال کې کم چوکې دا اغه ته مې اغه وی جنتا و وطن پلان ته نو بس خیر مونږ په دې نه پیو کوم ته سړی وجدا سي لار شي تاسو دا غلط کار کیږي نو مونږ به التزو کراته وجدا سي لار شي مونږ به داسې شو اوس د پدینې پیغام چې په اسپیټال کې چوکې ست ده پاره کم از کم اغل قوم زما چې کم دي ک دراغزونو نشي کولې نو زخم خو زما یې فیر در شول شي ځکه چې دا خاره زخمونو په ما زخمونو په د زخمونو چې اسپیټال دی سړی راځینو اسه خونه راځي